مون خلق خو چې معمولی ډوډۍ کمه شي د خدای نه ګیلې شروع کړو. مون خلق خو چې معمولی د ځان نه لږ مالدار ووینو نو پس بیا مونږ ګیلې شروع کړو. مون خلق خو چې لږ د ځان نه غوره ووینو او دا مونږ پکې څه کې یو بیا مونږ ګیلې شروع کړو. یو سړی جومات نه ووت او پرش او پرش او سپلی وشلېدا یوشلی ده پونده ده نور سراو لگه دلا او هو خدایا مزه ده جمعات نکوس شو مندل کوم او زما دا حال ده ابل موټر کی گردی زما دا حال ده خپمه وسو ده دا چه وی قتل یو سړی ده جمعات تر روان ده او داغه غریب سپلی نشته شل ده پتو خیدو را روان ده پتو خیدو چه پتو خیدو سنگ را روان ده وی الله زما توبه الله توبه زما خو پوټی خپل نور سره ولګېد د پرچ سره او چغې مې جوړې کړې خدای چې د خوار د کم ځای نه جومات ته را روان دی په توخېدو الله له او پروام نشته معافي غواړم. حضور پاک فرمایي نسخه د تخیم نسخه د ټینشن او د پریشانۍ نسخه د تخیم. خلک دې کې پریشانۍ کې پراته دي د بل موټر ته ګوري خپه کېږي د بل مال ته ګوري خپه کېږي د بل بنګلې ته ګوري خپه کېږي د بل کارخانې ته ګوري خپه کېږي د بل جایداد ته ګوري خپه کېږي. د رسول الله مبارک په نسخه عملو کار سو ټیک اسه فرمایي وی په دنیا کې د ځان نه لاندې ته وګوره او په دین کې د ځان نه پورته ته وګوره. دا د چا کور نشته هغه ته وګوره. اوهو زما خو بیا هم یو دوه مرلې کور شته چې دا د کرای کور کې اوسېږي هغې ته وګوره چې د بل د کرای وس نه کېږي نو بچی او ښځه پردي خدمتونه کوي او همسایه په شکل کور کې اوسېږي هغه ته وګوره. ستا موټر نشته موټر سایکل شته شکر دی هغه ته وګوره هغه بل پیاده روان دی د موټر سایکل وسې نه رسي د سایکل وسې نه رسي. ستا دوه سترګې شته د هغه بل یوه ده اغه تا وګوره. ستا یوه ده اغه نابینا تا وګوره اغه نابینا دې تا وګوري سترګې نشته خو لاسونه روغ دي پر توغاخ دان لتړلې شما اغه روغ تا وګوره شلته دې وګوري او مله چې ارسنا پوره شي کنه ارسنا پوره شي نو چاته به ګورو کافر ته به ګورو. شکر دې خدای ایمان دې راکړلې دې شکر گزار بنده ده خدای دوست دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اگر انسان چی اگر شکر گزار دے او صابر دے تا دا خدے دوست دے دا خدے پنیامت بے شکر ادا کرے بالکل کم پستر گوڑن دے بشیر جان ادب شکر ادا کی دیر لاندے دی او پا پوٹفات گردی سوالو نہ کی دی خدا پیغمبر ناتو نہ وی دیر لاندے دی چی دا اگوی دا لاس دنیو سوک نشتا دا تخورونا لکہ دا گورنر پروٹوکول دے سوکے دا لاس نہ یو خواہ تختے یو سوکے بل خواہ تختے دیر لاندے دی واللہ کا پخر سور لکی پخر او دے ٹول عمر پا موٹر کے سور روانے سکے ہوا سر ویلتا پولیس والا او درولم او جیبا داو چا ڈریور پلاس شلو اغم کل کل لیر خسر لیر خدای دے خوشا لگی اغا پلاس بونڈے دے پا دے گست لاس موٹر چلے او دے و سر مخ کے ناس تے دے پستر گنا بینا پولیس والا او درولو چوی درولو د تیو قتل او غته او قتل یله کله سنت می سند د گاڑی سوت وای کاغذونه ډرایو د ولا واتو کدی همال راتوشه کی دی راتوشه وېسو کې وېزه سچوي مو دا میرا سره اولدار دی دې سچوي مو دا اولدار سمې وې د بابا مون ماپ کا دا د خدای کرم سور ګرځي په موټر په دې په خبر کې مولانا اشرف صاحب رحمت اللہ علیہ اور نیک سڑے تیر شوی پروفیسر ہو پا اسلامی کالج کے اور نیک ہو دا مولانا فقیر محمد صاحب بکا صاحب رحمت اللہ علیہ خلیفہ ہو نو آگا پخ پو باندے غریب معذور ہو نو آر وقت با پوگا خلکو گردہ ہو پوگا با ناس تو گردہ ہو با نو دا مونگ شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ مولانا سنجان شہید رحمت اللہ علیہ یو ذلوے وی مولانا شرط صاحب تمہیں وی چی خلکو تا خودے خر اسون مسخر کری پخرو پا اسون گردی تا تا خودے انسانان مسخر کری دا انسان پوگو گردی دا خودے دا نعمت بشکر ادا کم ناشکری بدا کم لگا دوڑے دا الحمدللہ دیر خلق دی قسم پا خودے دوڑے و تا پرتے تیری گینا دا دنیا دوڑے پرتے دا یو ذلی یو سڑی بوتلم پا دی یونیورسٹی ٹاؤن کے او مالے دوڑے اکلا زب خیر نوم فارغ ہوئی خام خابرہ دے چلا علم اگی غریب زما دا مخی دا علاقی علماء را گختی و دیر خلق را گختی و خالی زما دا مخا
ایمه چیر تاله ډوډۍ کوم پرې چې نور خلک هم دا مولیان هم درسره کښېني او د هوټل نه ترکاری راوستې وی غوښې مخې او قصې پسې راغلې که دا دومره تکلیف ته ولې کو نجي په ما خو نن اختر دی چې کېناست وه ډوډۍ ته دلی د کور نه په پلیټ کې مهې راوړې سپینې مهې هغې ته او لږه ډوډۍ ډوډۍ راوړه هغې په مین نیمه کړه که څلورم باقي واپس کړه لږ یې پرېښوده ما ولې وی جی د ما خو دغه په ما بند دي د ما دغه خوراک دی نه پکې غوړي وو نه پکې مالګه وه نه غوړي وو نه مالګه مې ډوډۍ ډوډۍ چې مې واخېسته هغه هم بې مالګې وه وی دغه مې خوراک دی مال ډېر د دنیا د دنیا مال لیکن خپله نشي خوړی نو که تاله خدای دوه کجورې هم درکړي او د وربشو ډوډۍ هم درکړه او لږ شی هم دله درکړه نو د الله شکر به ادا کړې د الله حمد به وی او د الله شکر به وی په دې الله خوشحالېږي او بیا د مسلمانانو شکر رښتیا وایه چې ته وایې لا اله الا الله د دې نه لوی نعمت بل شته او چې په مانځو درېږي دوه رکعته نفل وکړي او تندې دې ځمکې له لاړ شي او خدای ته دې سر کېښود لږ سوچ ته وکړه چې الله ګورې سر مې ته په ځمکه کېښود د ما قسم په خدای که د دې نه لوی نعمت ماته بل ښکاري که د دوه رکعتو نفلو نه او د شپې په نیمه کې چې وته بیا ولګیا سر او وجاړی وته زما قسم په خدای کړه تهجد دا دوه رکاته او د هغې جړه دا د وزارت عظمانه د ټولې دنیا د بادشاه نه قیمتي شی دی په هغه بادشاه به ته خوشحالېږې په دې رب خوشحالېږي او چې ورته جاړې نو خاندي ده ته ته ورته جاړه هغه درته خاندي خوشحالېږي ده ته دا لوی نعمت نه دی یو سړی و په لاره روان دی او ډېر زیات بې څوکه دی سپلیم نشته شلېدلې جامې دي یو خار ته ورغې پخوا د دې خاریو دروازې وې زموږ د پېښور هم دروازې وې دا لاورۍ دروازه ده او دا شنه غری ده او دا کوټۍ ده او څه ورته ویلې کېږي دا بله ده خیبر ګیټ او څو دا دروازې به وي او ما د مشرانو نه اورېدلي دي چې دا دروازې به یې د شپې بندولې او سر به یې کولاولې او د خار نه فصیل دیوال ته و دغسې یو خان ته خار ته دې ورغې دروازې بندې دي لین باندې خلق ولاړ دی فقیر غریب اوم په یو لینډ کې ودرېد چا نه تپوسو که دا دروازې ولې بندې دي وی د بادشاه نه باس تښتېدلې دی هغې پسې په منډو دي او چې باس کله پیدا شي دروازې به کلاویږي بادشاه وی اصله دا باس په دروازه بار ور تښتي قیمتي باز دی بس د یو سوړه سویلې وکړو روان شو د دریاب غاړې لا او یا الله ناشنا خدای دی ده عجیبه عقل پکې کار نه کوي خدای دا ستاسین خدایی ده چې کم قمقل دی بیوقوف دی هغه له دې بادشاهي ورکړه قمقل په دې دی چې باس ته څوک دروازه بندوي باس ته څلور خپیس خو نه دی څه خار کې په دروازه به منډوي باس خو وزرې وړقي او برخېږي نو باس چې بندی نو په خار جال واچوه دونه جال درسره شته نو تا باس ته دروازه دا سپی دی دا خر دی دا اس دی دا اوخ دی چې په دروازه تختی نو قمقل بے وقوف خر بعد اغل دی خدای بادشاہی ور کړی دی پروتوکول دی سوکتے مخ کے منڈے ہوئی سوکتے رستو منڈے ہوئی سوکتا سلوٹو نہ کئی او چھے ما گوندے ایم اخیار ما ٹول شپا دل عبادت کوم دروازی دل روجی نیسم زما دغه حال دی چھے سپلے بیم نشتا زما دغه حال دی چھے کمیسم نشتا زما دا حال دی چھے کورم نشتا خدم نشتا بچیم نشتا نو زست عبادت کوم نمیس نشتا اگر بے وقوف پوٹی من نکی او بے وقوف تی قمقل بادشاہی دی ور پر پدی سوچ کے پروت تی چی ادشو رب العالمین پا خوب کیو لی دم اللہ ہوتی بندہ ولی پریشان ہے ولی سوچ کے پروتے وی اللہ ستا خدایا تا پا سوچ کے پروتے بندہ دا ما خدایا کیسے چل دے خدایا خو بی دینا دے اگا باچا من نکی او قمقل دے بادشاہ دے ورکر لے دے پوجو پولیسی انڈر دی او زستا عبادت کم دروا دے شپے انو مال دے خدایا پاکا شلی دل جامی دے کوری سم نشتا اللہ و توی باس ما خو پخپل علم ارسو ٹک کردی دی ور قران حکیم کے اللہ وی اسان تکرہو شیئن وہو خیر لکم اسان تحبو شیئن وہو تا تا یو شیخ خکاری دا خدای پر نس بخنی زکی دل نہ در کئی تا تا یو شی بد خکاری او دا خدای پر نس بخی من دا خپل خیر او شر نہ نیو خبر اللہ دا من دا خیر او شر نہ خبردار ما خو خکړی دی خو کته وای چې دا خنه دی نو دا ستا په دې په خبره به پیسې لوکو ستا دا چې کم نعمت ته دا باغله ور کم دا غ نعمت بتاله ده او خدای کولی سی کنه شي کولی په سیکنډ کې بادشاہ یې اخلي تو عز من تشاء و تذل من تشاء بیا دې هل ملک بادشاہ د خدای په لاس کې ده اختیار د خدای په لاس کې دی اوس بہت دو منټه کې فیصله وکړه
ته چې پاسې باچا کوم دی اب ستا ځای ل راولم ستا نعمت هغه له ورکوم د هغه نعمت تا له ورکوم دی ورته په دا خوب کې وي الله زما څه نعمت دی دا شلېدلې جامې دا شلېدلې سپلی دا دا ګرمه یخنه ده چې دا دې هغه له ورکې وي نه کنه تا له مې یو نعمت در کړی دی به بیا ستا نی ګورې اب دا هغې د هغه بستی د هغه نعمت خو تا له در کوم بادشاه شي او ستا نعمت دا دی چې دا په نیمه شپه کې پاسې او دا ماته جاړې چغې وې دا نعمت به بیا ستا نی دا به هغه له ورکوم دا په نیمه شپه به راته جړه هغه کوي دا په نیمه شپه به راته نفل هغه کوي ته به بیا نه کوې وې نه الله دا نعمت ته ورکوم مونږ له چې خدای کوم نعمت را کړی دی او د الله نو مخلوم دینه والله قبل نعمت بنی شکر بادا کی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پا کور کی ناستے او یو سوال گری راغی خیر روڑے خدای مبخا نبی علیہ السلام مبارک سر یو کجور و ور اکلا سوال گری تیوی زد آیا و سوی داس شیده ایل بیل یو کجورا شکر ادا نک بس نبی علیہ السلام خوب سوال گری نرٹا غگی و نکل لار دیکھے بل سوال گری راغی ابل سوال گری وی خیر روڑے دا خدای پنم رسول الله مبارک ولی یو کجورا ورکلا بلا کجورا چه ور اکلا سوال گری سوی الحمدللہ اوہو کجورا سمر الوی نعمت او بیا دا مبارک پیغمبر دا لاس ابل ناشکری وکڑا اوہو کجورا او بیا دا پیغمبر مبارک دا برکتی لاس او دینا قیمتی شیب کل اکلا زر تندیل اخرم سیب دا خلوی نعمت تے شکر ادا کر حضور پاک حضرت ام سلمہ توی دے بی بی وا ام المومنین ام سلمہ چا سو شی روڑے تو گورا سو شی دے اللہ روڑا ورطا اغیر روڑا سلور سلویخ دینار و سلویخ اشرپے وی ہاں بچے داموالا دو سوال گری را یو نا شکر لار بل شکر ادا کر اغیر سلویخ اشرپے ملوش پر شکر اللہ خوش علی گی لئن شکرتم لازیدنکم اللہ وی شکر ادا کا نورم زیادتو ولئن کفرتم ان عذابی لشدید او کنا شکری دے اکلا زمانا سخت عذاب والا بل سک نشتا عذاب میں سخت تے قرآن حکیم کہ اللہ وی پیمن کے میں دو باغونا جوڑ کریو یو دلارینا یو طرف تا اگدا قصدا یو دلارینا بل طرف تا او دا سے میوے وی چی دا غی پشان باغونو میوے کم زیوے چینے اوبا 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 او قیمتی سورے دنیا وطا پا تماشا کے وا از مکہ کی خوگوالی و طاقت خو اللہ پیدا کی خلقو ناشکری اکلا کی ناشکری اکلا غباغونا خودے وچ کلل خطا او بدا خودے پلاس کی دی دیکھا ندی وای راتا جن دا چالاس کی دی عزت دا چالاس کی دی بچی دا چالاس کی دی روخ صحت دا چالاس کی دی مرگ دا چالاس کی دی او دا حج دا چی دا طاقت در کی سوک بے در کی عمری لبا دی سوک بوزی عزت پا سوک در کی اخلی بسو اللہ بس دادگا خود شکر ادا کوا او ان تعدو نعمت اللہ لا تحسوها اللہ وی زمان دا نعمت شمیر نشکو لی دا خماغ دا وجود نعمتون در توی دی نور تا گرو سپو می تا گرو دی کائنات دا طول انسان لپیدا دی لیکن اللہ بیا گیلکی اخرکی ان الانسان لظلوم کفار انسان دیر ظالم دی دیر ظالم ولی دی خدای ما دی نعمت تارو سوچ نکی چی دا ما قدرت تی معلوم کی او کفار دیر ناشکر دی او بس کی چتے منوی الحمدللہ نولا یا خلی توا چولا چتے منوی الحمدللہ کورتا ننوی چتے منوی الحمدللہ بچی تیو قتل او خوشحال چو چتے منوی الحمدللہ پا ارکار با الحمدللہ وی خان دا خدای نعمت چی کم نعمت تا گوری او دیا دی او کم نعمت استعمال ہے وی الحمدللہ او لگ بنا گانے دا خدای لگ نعمت ہم ڈیلوے شیر قانون دا دی کنا کہ یو عام سلی چالے یو شلو پیور کی و تا نی خوشحالا خوچی یو لوے سلی والے شلو پیور کی نو پاگر دیر خوشحالے نو دا دا لوے زیاد نعمتو ندی نو چی دا اللہ دا طرف ندی موی خدای کا لگ دے خوستا دے مگتا شکر ادا کرو خدای شکر دے پس حت روغ یو کہ دون دا اور بچو روڑای دا خوچے پریس خومیتے نہ دیکن کہ دا پینزو پیسو مال گدا خدای چے پریس خومیتے نہ دیکن نا دا خدای با دا نعمت قدر کرو او دا اللہ دا نعمت شکر بادا کرو نا اللہ وعدہ کرے دا خدای با زیادتی او کہ شکر مادا نکا نا خدای با کمیں